سوشيال ميديا نه هته ورک وی کنه ار سړی دی تاسو کو ها نزیات کزیات تاسو کی یو هفته دوا میاش په دی دا د سوشل میډیا دا نه اته لاکه جميلة. کسان بدیو کی دا سوشل ميديا نه، دا سوشل ميديا په سوشل ميديا په ټول عمر کې با زما خو دي بنو نوغان لس راشي لس بلاړ شي تیشو. سوشل ميديا دا چا محتاج نه ده، دا سوشل اه ميديا بلی مو محتاج یو. یلا کسی نه محتاج از سال مزدوری کوم گاډا چلوم زی چلا محتاج تا تا ته دې نه و چې ته محتاج تا ته شکیله دې نه و چې ته محتاج تا نه دې پیسې درکړه بس یو بټیر اے خبرې ته دې خوا کو نیول لکه بټیر چې دې نیول او دادا چل پکې زه خاص رازم زی چلا محتاج گو ته بټیر نه کم ته دومره غوندې چر ګټې غوندې چنچړې غوندې یو پدې سر ګټې سره ټول نه استي ته دا غینه کم خونې سیم زه ته یو خبر وکم تراشی دا څنګه سره مخه غپ شپ لګو دا سره مخه انداګانی وکو ته مو سره خبر وکي ایو غپ شپ لګي یو انټرټینمنت لګي یو بل یو عزت ورکو یو مینا ورکو بس دا ژوندۍ مو څه غواړي مې داخله کې مسواک وها خبر واره ماړه مننه ټول مرګرو نه مننه علامه آباد لرق جنازه به مې ډېره درنه د سیمالو وی ګم پوي شواله ان شاء الله که خیر ما الله حالا لجو ګډر کر مرګر دې کچې ته مړ شو یا منټ ګورا په میډیا باندې هغه سړی ګرځي چې څه مختاجی لري زه خو مختاج نه ما ما خو زه اعظم یاران مې ته جوړ کړی دوستان مې السلام علیکم ته تا چې زه پویوم ما به تل شته دې ما کو نه تاسو مسواک او بس خان درا خان خو تاسو دې یا منټ نا خبر او را تاسو خو ته پیسې وستې ماته څه کو تک او دغه وستو بدرګ نو ته نن چې دنته شکیلې پس شکیلې خو همدغه میډیا تعالی عزت درکړې نو ته پتا باندې اسه کول لګ ډرایوران ګرځي ټریلې چلې یا خو عزت را کړا د عزت خو را کړا مرګر دي یاران دي دوستان دي خو زه خو په نه پويګم والله که زه په دې شي پويګم د کوکو ته پاتم زه هم چې تاسو خو ته شوړې وستلې نو ما زه خاصې ګرځم نه دا خو ګوره ډرامې کوي یو شکیلې صبر دا خو ډرامې کوي فلم کوي یو کار کوي کنه ډرامې کړي دي مونږ غاني کړي دي مونږ ماډلینګ کړي دي مونږ په دې باندې ډېر مهنت کړلې کم دي 12000 ډالر خدای ته غرق نکا تا سره 12000 ډالر وسم په دې اکاونټ کې پراته دي مهنت نه کوي لکه اکټر نه دی شکیلا اکټر کو ته ولا مړ اکټر ته زت سو اکټر خو ځان ته نه وایم زه خو ګوره یو ورته یې کنا دا شکیلا کدا شکیلا تا باندې مان نه پس نوم کې خو مسواک شکیل مسواک مشکل نشته ده گپ لگو گپ مرا خبر اور زمین مقصد ل چراغل منو نو الله و ادب 13000 ڈالر ٹک ٹک گور ما و ادب پک زان لکو مزه تا سره تا سره مزه تا مرګری مزه تا له بده کی خزه گورم په ٹک ٹاک کې سونه سوغه بلو ګورو کنه ما خبره ته دي نو نو غواک ده په ایمان کنا ک په اکاونټ باندې پويګم یا په اکاونټ را سای یا قسم ده ته خرم خپل تنخواه می سره پی ته زی کنه او والله چې پاسورډ هم راځي او پويګم په نه چې دي نو اوس د پیسې رو با سم والله بل چاته و ما بل اورځي سعودي ته ایستم گاډه برا برا کو مال حرامي شانته ده پیسې جب کې وانه چې یو غیر ونه لګي په ایمان غرا ل راويستي قسم ده بس پیسې ختم کټ کې ده تا و نه سی پی زه ته یو خبر وکم کنه څه مرګ دی مان ته بوجای بوجای ما خام راځم ما خام دا بوجای نه ده ورا شکل چې کلم په سوشل میډیا باندې راځي په دې میډیا باندې کنه یو کوشش کوي تاسو سره سمره جنې کې راځي مطلب خدي تاسو سره سمره لایف راځي کنه نو یې سره په داسې الفاظ باندې تا ماته ورز ویلو چې زما ویډیو غانې خلک ریکارډ کړي تا ماته ویلو کنه ها ها کوشش کوا ها وا وا دا غب شپ د خلکو ډېر وخت زما سره غب شپ وخت زه اکثر به ما کوکو ته ویم شکل به زنه سره پټکال مانته ته ما ویلې مو کوکو یاد دي شي دا د غب شپ وخت دی نو ستا غپې نه دی خو خاص وا غپې وخت دی ستا د مور نو ته خو پرې ده ته کوشش کوا چې خسته غپې شپې لګې مطلب دا سه الفاظ می استعمال وا چې انسان په بد ښکاری یا لکه په والله کنا دا جنا کوي یو نه مراشي زړګا په زور و چې ما نه ویډیو وزي از ما خو خل سوری د کلا کلا پکیس تر اتا او شم پکاچې کې نو ویډیو وستا و کی کچې تمہارا کو زه کوشش کا هر چاله او سای و ولکا مطلب غلطی خبره